كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت یعنی د هغه د ژوند حالات دا د هر امتی د پاره ضروری خبره ده. زما د ډیر وخت نه بلکې د ډیرو کلونو نه دا خواهش و چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت بیان شي، د هغې نه زمونږ طلباء کرام او عام مسلمانان استفاده وکړي. دې کې ډېرې فایدې دي. یوه فایده دا ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شان موږ له معلوم شي. دویمه فایده دا ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره زمونږ او ستاسو محبت زیات شي. دریمه دا ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم کمالات موږ له معلوم شي. نو زما دا خواهش و چې یا شمایل شروع کو او یا سیرت شروع کو. خو د ملګرو په مشوره د دې داسې مشوره وه چې را د سیرت شروع شي، یعنی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات دا به مفیدي. الله جل شانه دی دا زمونږ د دنیا او د آخرت د خیر ذریعه وګرځوي انشاءالله العزیز. سیرت یعنی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات دا به په څو حصو منقسمي. یو خدا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایش حالات، دویم دا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې زندگی، دریم دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د نبوت نه وروسته زندگی مکه مکرمه کې، څلورم دا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مدینې منورې د هجرت نه وروسته زندگی، پنځم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفات او معجزات. په دې ټولو اړخونو به انشاءالله العزیز وخت سره بحث کیږي او دا ډیره اوږده موضوع د ډیر وخت به نیسي. انشاءالله 10 منټه به روزانه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت له موږ ورکو او ټول به انشاءالله ادب او احترام سره موږ او تاسو پکې شرکت کوو انشاءالله. اول خبره، پیغمبران الله جل شانو په ښکلي نسبونو کې رالیږلي دي. هر پیغمبر الله جل شانو پاکیزه او مطهر نسب کې رالیږلی او اعلی او ارفع او اوچت نسب کې. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نسب د ټولو نه اعلی او ارفع او اوچت نسب. قیصر روم هرقل د ابو سفیان نه تپوس وکړه، بخاري شریف روایت دی، کیف نسبه فیکم، د دې پیغمبر نسب تاسو کې څنګه دی؟ نو ابو سفیان لا ایمان نه دی راوړی، دی وخت کې د نبی علیه السلام په مخالفینو کې دی. دی ورته وایي هو فینا ذو نسبن، دی په موږ کې د لوی نسب والا دی. نو هرقل قیصر روم ورته جواب کې وایي وکذلک الرسل تبعث فی احساب قومها، همدقه شان پیغمبران د قوم په معززو خاندانونو کې خدای را لیږي چې څوک په اعتراض ونه کړي چې دی څنګه خاندان کې را لیږل شوی. نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شجره نسب سلسله الذهب او ډیر عظیمه شجره نسب ده. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شجره نسب د ابراهیم علیه السلام پورې د دې دوه حصې دي، یوه د عدنان پورې او بیا د عدنان نه واخله د ابراهیم علیه السلام پورې. د عدنان پورې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شجره نسب بخاری شریف کې ذکر د باب مبعث النبی صلی الله علیه وسلم، او دا ډیره قوي شجره نسب ده او صحیح سندونو سره ثابته ده. او د هغې نه وروسته چې کومه ده نو د هغې سند صحیح نه دی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم شجره نسب چې کومو صحیح سندونو سره ثابته ده د عدنان پورې، هغه څه داسې ده: سیدنا و مولانا محمد ابن عبدالله ابن عبدالمطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصی ابن کلاب ابن مرہ ابن کعب ابن لؤی ابن غالب ابن فہر ابن مالک ابن نظر ابن کنانہ ابن خزیمہ
ابن مدرکہ، ابن الیاس، ابن مدور، ابن نزار، ابن معد، ابن عدنان. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم شجره نسب ده. او په دې اتفاق ده چې عدنان د اسماعیل علیه السلام په اولاده کې ده. خو د عدنان نه د ابراهیم علیه السلام پورې 100 پیړۍ دي او 100 پوښتنه دي. دا صحیح سند سره نه دي معلوم. څوک یو سوی او څوک بل سوی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم خاندان ډیر شریف خاندانو. مسلم شریف کې روایت ده د واصله ابن الاسقع رضی الله تعالی عنہ. واصله ابن الاسقع رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي الله تعالی د اسماعیل علیه السلام په اولاده کې بنو کنانه منتخب کړه. بیا په بنو کنانه کې قریش منتخب کړه. بیا په قریشو کې بنی هاشم منتخب کړل او په بنو هاشمو کې بیا محمد صلی الله علیه وسلم منتخب کړ. او ابن سعد طبقات کې یو مرسل روایت کې دا اضافه کړې ده چې بنو هاشم کې عبدالمطلب منتخب کړ او د عبدالمطلب په اولاده کې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم منتخب کړ. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اجدادو کې او آباو کې لرې به نه ځو. صرف د ده د والد صاحب عبدالله او د ده د نیکه عبدالمطلب باره کې یو څو خبرې ضروری دي. عبدالله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم والد ګرامی و. عبدالمطلب د زمزم کویه کنسته چې ډېر شاړ شوی و او بند شوی و او د ده سره نور قریشو مدد نه کو. یو زوی و حارس، نور بچی نو. د نظر ومانه که زما 10 بچی وشو نو یو به د الله په نوم زه ذبحه کومه. نو 10 بچی وشو، ښه زلمي شو او په ټولو کې دته محبوب او ګران بچی عبدالله و. نو اوس د یو ځلې خوب ولیده. خوب کې ورته وویل شو چې یا عبدالمطلب اوفی بنظرک، ای عبدالمطلبه نظر دې پوره که چې نظر دې منلی و. دی راپاڅېده او دا خوب خلکو ته وویلې. نو ده ته وویل شول چې یاره یو بچی ذبحه که. ده ویل کم بچی به ذبحه کوم؟ چا ورته ویل پچه واچوه. پچه یې واچوله په دی باندې. پچه په عبدالله راوختله. عبدالله مذبح ته د ذبحې ځای ته روان که چې دی ذبحه کي. خویندو ورپسې چیغې کړې چې دا به نه بوځي، دا خو موږ له ټولو نه محبوب دی. یوې خو پخوا دیت 10 اوښانو دا شان چلې وکړو. بیا پچه په عبدالله وختله. بیا ورته ویل چې 10 نور زیات که. بیا یې 10 نور زیات کړه. بیا پچه په عبدالله وخته تر دې پورې چې 100 اوښانو ته ورسېده. نو یو طرف ته 100 اوښان شو، بل طرف ته عبدالله شو چې پچه یې واچوله نو پچه په اوښانو وختله. 100 اوښانو 100 اوښان یې ذبحه کړه. عبدالله بچ. الله تعالی عبدالله بچ کا. الله تعالی عبدالله داسې ختماو نه، ځکه چې د ده نه د دواړو جهان سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم الله مقرر کړی و چې دی به د ده نه پیدا کیږي. اوس عبدالمطلب سره سوچ پیدا شي چې عبدالله له واده کولو بندوبست پکار دی. نو د مدینې منورې د یو شریف خاندان ته لاړه. هغه خاندان کې د دپاره د واده بندوبست شروع کو. نو چې کله د مکې مکرمې نه روان شو، لاره کې یوه ښځه راوه او هغه چې عبدالله ولیده نو عبدالله ته وی ای عبدالله ما سره راشه نزدېکت وکړه، زه به 100 اوښان درکمه. 100 اوښان به زه تا ته درکم. هغه ورته وی نه حرام کار زه نه کوم. واپس چې کله راغی واپس دغه ولیده دا ښځه ورته مخې له راله. دا ښځه ورته وی دا څه وجه ده؟ دا ته چېرته تللی وې؟ وایي زه مدینې ته تللی وم، هلته مې نکاح کوله، واده مې کو او 3 ورځې مې هلته تېرې کړې او واپس راغلم او واده مې وشو. وایي زه زانیه نه یم، زناکاره نه یم. دا ښځه ورته وایي بدکارې نه یم،
خو ستا په دې تندي کې ما یو نور ولیده او زه د تورات او د تیرو کتابونو عالمه یم او زما دا خواهش و چې دا نور د تا نه ما ته را منتقل شي او اوس مې چې ولیدلې دا نور تا نه بل ځای ته منتقل شوی دی. دا روایت اگر چې ضعیفه دی خو په ډېرو طرقو متعدده سره نقل شوی دی. ته محدثین حسن لغیره وایي او حسن لغیره د علماو په نیز باندې معتبر دی. ابو نعیم په دلائل النبوت کې او ابن سعد په طبقات الکبرا کې دا ذکر کړی دی مختلفو سندونو سره. د عبدالله وعده د چا سره وشو؟ د امینې سره. او د امینې د تره لور وهاله بنت وهیب د هغې سره عبدالمطلب واده وشو. زوی او پلار تللي وو. زوی د یوې جنۍ سره نکاح وکړه او پلار یې د بلې جنۍ سره وکړه. په یو مجلس کې دواړه نکاحګانې وشوې. د دې حالې نه بیا حمزه پیدا شو رضی الله تعالی عنه چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تره هم و او رضاعي ورور هم و. عبدالمطلب څنګه و؟ عبدالمطلب څنګه شان و؟ عبدالمطلب اصل نوم شیبة الحمد و. شیبة الحمد. عبدالمطلب په قریشو کې د ټولو نه زیات حسین او جمیل سړی و او په عربو کې ابن سعد الطبقات الکبرا کې دا روایت نقل کړی دی چې عبدالمطلب په ټولو قریشو کې د ټولو نه زیات حسین او جمیل و، د ټولو نه زیات قوي او جسیم و او په ټولو قریشو کې زیات بردبار او حلیم و او په ټولو کې زیات سخی او کریم و. ډېر حسین و الله تعالی ډېر حسن ظاهري ورکړی و. د ده باره کې شاعر دا شعر ویلی اصل نوم شیبة الحمد علی شیبة الحمد الذي کأن وجهه یضیء ظلام اللیل کالقمر البدری. و شیبة الحمد مخ داسې دی چې توره تیاره داسې رڼا کوي لکه سپوږمۍ چې تیاره څنګه رڼا کوي، داسې ښایسته مخې و. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نیکه و. عبدالمطلب ته عبدالمطلب ولې وایي؟ دی د هاشم زوی دی. هاشم وفات شو او کور والی بنو خزرج قبیلې سره تعلق لاره. هغه هلته د پلار کره او د ورونو کره یو څه وخته پورې اوسېده. عبدالمطلب هم ورسره و. څه وخت تېر شو نو د عبدالمطلب تره مطلب دی ورپسې ورغی چې دا وراره راولي او دا د ورور ښځه راولي. نو دا یې د مدینې منورې نه راوسته چې مکې مکرمې ته راتلو نو د زړې جامې اچولې وې. د عبدالمطلب جامې زړې وې او داسې بدن یې برابر نه و او دوی خو د غټ خاندان قریشو خلک و. په اوښه باندې شاته سور دی د تره سره. نو د دې تره نه چا تپوس وکړو د مطلب نه چې دا د څه دی؟ وایي دا مې غلام دی. دا یې ځکه وویلې چې دا شعار ګاڼه چې دا څنګه به زما وراره او د ده به جامې زړې اچولي. وایي دا مې غلام دی. وروسته چې کور ته ننویسته جامې بدلې کړې ښې تیار برابر که بیا وی خلکو ته وویلې دا زما وراره دی. د هغې ورځې نه دی په عبدالمطلب باندې مشهور شو. د مطلب غلام اصل نوم شیبة الحمد. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په عام الفیل کې پیدا شوی. د شریف خاندان والا په شریف ښار مکه مکرمه کې عام الفیل کې پیدا شوی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیدایش څنګه و؟ عام الفیل څنګه